آشنایی با محصولات جدید شرکت سامسونگ، تلاش دیگر برای ساخت عینک‌های هوشمند تلاش برای ایجاد تجربه سیاحت مجازی و آنلاین و سایر گزارش‌های دیگر در کاروان ویژه برنامه تکنولوژی از صدای آمریکا. سلام، داود صدیقی هستم و شما را به برنامه هفتوار کاروان خوش آمدید میگم. شرکت سامسونگ هفته گذشته شماری از محصولات جدید خود را به شمول نسل جدید تلفن‌های گلکسی نوت معرفی کرد. این محصولات در حال معرفی شد که بازار تلفن‌های هوشمند به دلیل بحران ویروس کرونا در چند ماه گذشته با رکود مواجه بود. سامسونگ با این محصولات جدید در تلاش است تا بار دیگر در بازار رو به بهبود تلفن‌ها جای خود را دریابد و با شرکت‌های اپل و هواوی رقابت کند. شرح بیشتر در این گزارش. چگونه می توان نواری های واقعا با اهمیت را ایجاد کرد؟ امروز در پهلوی شماره از محصولات و خدمات افتخار داریم که برخی از نواری ها را نیز معرفی می کنیم. ساعت هوشمندی که به عنوان مدیر خصوصی صحت شما عمل می کند. گوشی های بی سیمی که شما را قادر می سازد به هر لحظه زندگیتان گوش دهید. تبلیتی که به شما امکان می دهد وقت بیشتری برای خود داشته باشید. و بسیار افتخار دارم که تلفن های گلکسی نوت 20 و گلکسی نوت 20 اولترا را به شما معرفی می کنم. این گوشی ها آنقدر قدرتمند هستند که مانند کامپیوتر و مانند دستگاه بازی های کامپیوتری کار می کنند. همه این وسایل بخشی از مجموعه محصولات در حال رشد سامسونگ می باشد. در پایان روز ما برای توانمندسازی شما تلاش می کنیم تا شما در این وضعیت دشوار بتوانید روی مسائل مهم تمرکز کنید. چه وقت این وسایل را می توانیم به دست داریم و قیمت آنها چقدر خواهد بود؟ این معلومات را همین حالا با شما در میان می گذارم. ساعت گلکسی 3 و گوشکی های گلکسی بیتز لایف از تاریخ 6 ماه آگست در دسترس خواهد بود. تب S7 و تب S7 پلاس به تاریخ 21 ماه آگست به بازار عرضه خواهد شد. در نهایت تلفن های نوت 20 و نوت 20 اولترا که قابلیت وصل شدن با شبکه 5G و شبکه LTE را دارند به تاریخ 21 ماه آگست به بازار می آیند. گوشی های جدید گلکسی نوت 20 در دو نسخه یعنی نوت 20 و نوت 20 اولترا عرضه شده است. اندازه صفحه نوت 20 6.7 اینچ است و نوت 20 اولترا بزرگترین صفحه در گوشی های نوت را دارا می باشد که اندازه آن 6.9 اینچ است. با توجه به اینکه چقدر از آن استفاده خواهید کرد، ما با خرسندی اظهار میکنیم که نوت جدید محکمترین شیشه را دارا می باشد که تاکنون در گوشی ها به کار برده شده است. بله، این اسپن یا قلم هوشمند است. اسپن تجربه استفاده از نوت را تعریف می کند. انجینیران ما به طور مداوم آن را بهبود بخشیده و انکشاف دادند. آیا شما این را می بینید؟ این تلفن همه چیز را تغییر می دهد. این یک تلفن بسیار زیبا است. تلفن Z Fold 2 صفحه نمایشی گسترده تری دارد. صفحه عقبی آن 6.2 اینچ می باشد. وقتی تلفن را باز کنید، شما تجربه یک گوشی هوشمند کامل را خواهید داشت. با باز کردن صفحه نمایشی آن می توانید تصاویر را واضح‌تر و بزرگتر ببینید. ما اندازه صفحه را با تکنولوژی سوراخ کوچک افزایش داده ایم و این صفحه زیبای تلفن Z Fold 2 7.6 اینچ است.
تصور عمومی این است که شیشه قاط نمی شود، اما شیشه‌ای که ما آن را فوق‌العاده نازک نامیدهیم قاط می شود. این 100% شیشه است، اما بسیار نازک. می دانید به چه اندازه نازک؟ نازکتر از موی سر شما. این شیشه فوق‌العاده نازک در تلفن زی فولد 2 دیدن و لمس کردن این صفحه را لذت بخش می سازد. اما این صفحه نمایش باید در عین زمان محکم و انعطاف پذیر نیز باشد. تلفن زی فولد 2 مجهز با پیشرفته ترین تکنولوژی قاط کردن است. ما پیشگامان با افتخار این نوع تلفن هستیم و همیشه تلاش خواهیم کرد تا آن را بهتر سازیم. وقت این پرسش مطرح می شود که شما با تلفن زی فولد 2 چی کاری را انجام داده می توانید؟ این فقط نوک کوه یخ است. ما چیزهای بیشتر برای گفتن درباره این دستگاه شگفت انگیز داریم و به تاریخ اول ماه سپتامبر آن را با شما شریک خواهیم کرد. اول ماه سپتامبر را به یاد داشته باشید و فرمایشات آنلاین نیز همان روز آغاز می شود. Tab S7 در دو اندازه عرضه شده است. یک مدل با صفحه 11 اینچ و مدل بزرگتر با صفحه 12.4 اینچ. این دو تبلت بزرگترین صفحه های سوپر امولد را در بازار امروز دارند و نمایش تصاویر با کیفیت عالی یعنی 120 هرتز را فراموش نکنید که برای نخستین بار در تبلت ها عرضه می شود. تب S7 برای اولین بار در بین تبلت ها از پیشرفته ترین صفحه نمایشی برخوردار است و نسبت به گذشته تصاویر را روشنتر و واضح‌تر نمایش می دهد. با الهام گرفتن از ساعت‌های کلاسیک، این ساعت جدید مدرن و پیشرفته مجهز به حلقه محرک می باشد که فقط ما آن را در ساعت هوشمند عرضه می کنیم. این حلقه محرک اداره کردن اپلیکیشن ها و کنترل کردن موزیک را آسان می سازد. این ساعت وزن سبک و طرح لوکسی دارد و در دو اندازه و سه رنگ عرضه شده است. ما حتی مدل فوق‌العاده ساخته شده از تیتانیوم را با رنگ سیاه نیز داریم. چوکات ساعت کوچک، باریک و سبک است و صفحه نمایشی آن بزرگتر است. گوشکی هایی که در سه رنگ عرضه شده است. بطری آن در جریان استفاده دوامدار 6 ساعت دوام می آورد و بطری جعبه نگهداری آن تا 21 ساعت زمان استفاده را فراهم می کند. تلفن قیمتی S20 شرکت سامسونگ در ماه فوریه و در آغاز بحران ویروس کرونا به بازار عرضه شد و از آن زمان به این سو این شرکت مقام خود را به حیث بزرگترین فروشنده گوشی‌های هوشمند در جهان به شرکت هواوی چین واگذار کرد، زیرا مردم در این شرایط دشوار به خرید گوشی‌های ارزان قیمت رو آوردند. بر اساس آمار نهاد تحقیقی IDC، صادرات سامسونگ در ربع دوم سال روان 29% کاهش یافت و این بزرگترین میزان کاهش در صادرات یکی از بزرگترین شرکت‌های تولیدکننده تلفن‌های هوشمند می‌باشد. در این حال شرکت اپل با عرضه گوشی ارزان قیمت آیفون اس ای در این زمان رشد 11% صادرات خود را حفظ کرد و شرکت هواوی 5% کاهش درآمد داشته است. نهاد تحقیقی IDC می گوید که در ربع دوم سال روان بازار جهانی تلفن‌های هوشمند به دلیل بحران ویروس کرونا و احتیاط مشتریان در مصرف پول 16% کاهش یافت و قرار است در نیمه دوم سال کم بهبود یابد. د زیرک و تلفونونو له ودې سره د انسانانو په چلند کې بدلون رامنځته شو. آیا زیرک آینه کې به هم وتوانیږي چې دغسې یو بدلون رامنځته کړي؟ د ګوګل شرکت د ګوګل ګلاس په عینکو سره شپږ کاله مخکې دغه هڅه وکړه، خو تر ډیره بریده یې د محرمیت په هکله د موجودو اندېښنو له کبله ښه پایله ترلاسه نه کړه. خو په زیرکو عینکو باندې همدا اوس د فیسبوک او اپل په څیر لوی او واړه شرکتونه کار کوي تر څو په دې برخه کې خپل بخت وازمایي. په دې اړه دا رپورټ وګورئ. په پیل کې کیبورډ و، خو له هغه وروسته تچ سکرین یا لمسی صفحه رامنځته شوه. در ټکنالوژي ځینی شرکتونه وایي عینکې ښایي د ټکنالوژۍ د لوی پرمختګ بله مرحله وي، که څه هم د ګوګل ګلاس عینکې کامیابي راونوتې. په راتلونکي کې به موږ د خپل ماحول په هکله یوازې په خپلو تلیفونونو پورې محدود نه یو، په همدې خاطر دا په راتلونکي کې زموږ وختي پانګونه ده. امریکایي شرکت سناپ د سپیکټیکلز درې په عینکو پانګونه کړې ده. د دغو عینکو درېیم ډول د پخوانیو ډولونو په پرتله ډېرې زیرکې دي.
دوه کمرې لري. کله چې ویډیو ثبتوي، کونج یې روښانه کیږي او کاروونکي ته اجازه ورکوي چې په ویډیو کې درې بعدي شیان راولي. کاروونکي تر یوې دقیقې پورې ویډیو ورباندې اخیستلی شي. د هانګ کانګ میشتي شرکت پاسیفیک فیوچر د ام ګلاس عینکې د اضافي واقعیت په ټکنالوژۍ سره کتونکي په یوې متفاوتې بڼې د یو تفریحي پارک کتو ته بیایي. د هالووین د ورځې له لمانځلو سره په یو وخت کې د عینکو د معرفي کیدو له امله کتونکي ډېر ویرونکي شیان ورباندې کتلی شي. له واقعي ودانیو سره ویرونکي موجودات مخلوط شوي دي. له دغو عینکو څخه په چین او مالیزیا کې په تفریحي پارکونو کې ګټه اخیستل کیږي. دغه عینکې چې داخلي پروسیسر لري، له 12 کلونو څخه پورته عمر لرونکو کسانو ته د وزن او اندازې مطابق ډیزاین شوي دي. د ګولټن په نامه چینایي شرکت لخوا جوړې شوې عینکې د پولیسو لخوا د مشکوکو کسانو د پیژندنې لپاره کارول کیږي. پولیس د مشکوکو کسانو یو لست جوړوي او د دغه لست مطابق د افرادو څیرې سکن کوي او ډېر ژر مجرم پیدا کوي. دغه عینکې چې د څیرې د پیژندنې په سافټویر مجهز دي، اخیستل شوې ویډیوګانې او عکسونه د تحلیل لپاره امنیتي څیړونکو ته استوي. د دغو عینکو یوه نیمګړتیا د اشخاصو د محرمیت د نقص مسئله ده، هغه څه چې له امله یې مشتریانو د ګوګل د شرکت د ګوګل ګلاس عینکې رد کړې. خو بیا هم د ټکنالوژۍ کوچني او لوی شرکتونه په سیالۍ بوخت دي چې عینکې په ځیرکو وسیلو بدلې کړي. د روغتیا د نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې په 2015 کال کې د نړۍ د نفوس نیمایي برخه به په هغو سیمو کې ژوند کوي چې د اوبو له کمښت سره به مخامخ وي. دغې ستونزې ته د حل لارې د پیدا کولو لپاره ډیر شمیر شرکتونه اوس هڅه کوي چې په هوا کې له موجود رطوبت څخه د څښاک اوبه تولید کړي. په دې اړه دا رپورټ وګورئ. دا د اوبو کوم عادي کولر نه دی. د دغه کولر اوبو له هوا څخه ترلاسه کیږي. د هغه کولر دی چې کارتیک وینکنستن غواړي چې مور او پلار یې په هند کې ولري. کله چې زه هند ته ولاړ شم، معدني اوبه څکم، ځکه د نل اوبه مې ناروغوي. د څښاک پاک اوبو ته لاسرسی درلودل ورځ تر بلې په یوې نړیوالې ستونزې بدلیږي. یو شمیر شرکتونو داسې ټکنالوژي جوړه کړې چې په هوا کې موجود رطوبت رااخلي او د څښاک په اوبو یې بدلوي. د واټر جن ټکنالوژي اول له هوا څخه د ګرد او دوړو په څیر ذرې تصفیه کوي، له هغه وروسته تر هغه وخته سړه ساتي چې د شبنم په څاڅکو بدله شي. اوبه له هغه وروسته د تصفیې له یوې بلې مرحلې تیریږي او د موارای بنفش څراغ په اوبو کې موجود نور مایکروسکوپي موجودات له منځه وړي. دغو لویو ماشینونو د سیریلیون او ویتنام په څیر هیوادونو او هم د امریکا په متحده ایالاتو کې د طوفانونو په وخت کې خلکو ته د څښاک د پاکو اوبو په رسولو کې مرسته کړې ده. دغه کوچني ماشینونه چې جین نومیږي او د کورونو او دفترونو لپاره جوړ شوي دي، په ورځ کې په اوسط ډول کله چې هوا رطوبت ولري 30 لیتره اوبه تولیدولی شي. کله چې هوا 30 فیصده رطوبت ولري دغه ماشین کار کولی شي. کله چې 50 فیصده شي په ښه توګه کار کوي. کله چې په هوا کې د رطوبت کچه لوړه وي، د اتموسفیریک واټر سولوشن شرکت د اکوبای ماشین هم ښه کار کوي. دغه ماشین هم د هوا په تصفیه کولو سره د څښاک اوبه تولیدوي او په خونه کې رطوبت او نم کموي. د زیرو ماس واټر امریکایي شرکت بیا د لمر له رڼا او هوا څخه د څښاک اوبه تولیدوي. حتی په هغو سیمو کې چې د هوا د رطوبت کچه نسبتا ټیټه هم ده، له دغو تختو کار اخیستل کیږي. په دغې ټکنالوژۍ کې د لمر له انرژي څخه په ګټه اخیستو د تختو په داخل کې د شبنم کچه لوړیږي او غلظت رامنځته کیږي. د دغو بیلابیلو ماشینونو بیه له 2000 امریکایي ډالرو شروع کیږي او د نړۍ په بیلابیلو برخو کې زرګونو امریکایي ډالرو ته رسیږي. هند او افریقایي هیوادونه د بیې له لحاظه حساس دي. په دې توګه زه فکر نه کوم چې په دې بیې خلک وپیری، خو که چیرې بیې راټیټه شي نو له شک پرته ژور تاثیر درلودای شي. له هوا څخه د څښاک د اوبو تولید هغه حل لاره ده چې ښایي د انسانانو د یو ډیر اساسي ضرورت په رفع کولو کې ګټوره ثابته شي. و حال مروری داریم بر خبرهای از جهان تکنولوژی در این هفته و مطالب تازه که در رسانه‌های اجتماعی در رابطه با تکنولوژی انعکاس یافته. در این بخش همکارم ژیلا جان نوری ما را از خانه خودم راهی میکنه. سلام ژیلا جان.
دو جان سلام خدمت شما، خدمت بیندایز برنامه کاروان. یفته باز هم مثل هر هفته گزارش ها و معلومات تکنولوژی را آماده کردیم که به توجه میرسانم و در بخش رسانه اجتماعی با گزارش های بیشتر تکنولوژی که در صفحات مختلف منتشر شده است با شما خواهم بود. در میان گزارش های جالب تکنولوژی در این هفته، رئیس جمهور ترامپ معاملات توسط اپلیکیشن ویچت و تیک تاک را ممنوع اعلام نمود. این فرمان اجرایی ترامپ قرار است 45 روز آینده عملی شود. این تصمیم بعد از آن گرفته شد که اداره ترامپ برخی از فعالیت‌های تیک تاک و ویچت را به عنوان تلاش‌ها برای بی‌اعتمادی و جعلی‌سازی شناسایی کردند. این اپلیکیشن‌های چینایی از شبکه‌های دیجیتالی آمریکا برداشته خواهند شد. اپلیکیشن ویچت مربوط شرکت تنسنت چین است که یکی از بزرگترین فراهم کننده خدمات اینترنت به سطح جهان می‌باشد. این اپلیکیشن در ایالات متحده حدود 19 میلیون کاربر دارد. ویچت در چین برای گیم ها و پرداخت و همچنین ارتباطات پرطرفدار است. در گزارش دیگر در مورد شرکت فیسبوک، شرکت فیسبوک در اپلیکیشن اینستاگرام خود نسخه جدید را با برخی از گزینه های مشابه به اپلیکیشن تیک تاک در ایالات متحده و 50 کشور جهان عرضه نمود. گزینه موسوم بر ریلز به کاربران اینستاگرام فرصت می دهند تا به خدمات ویدیوهای کوتاه در این اپلیکیشن دسترسی داشته باشند. این تصمیم فیسبوک بعد از آنکه شرکت مایکروسافت گفت می‌خواهد تیک تاک را از شرکت بایدنس بخرد اتخاذ شده است. اخیراً بعد دلیل فشارهای قصر سفید برای ممنوع قرار دادن شرکت تیک تاک، مایکروسافت برای خرید آن پیش قدم شده است. فیسبوک با اضافه نمودن فیلمبرداری ویدیوهای کوتاه مانند تیک تاک می‌خواهد در میان کاربران رقابت کند. فیسبوک اخیراً از طرف کنگرس آمریکا به دلیل تخطی از قوانین تشکیلاتی در آمریکا و رخنه در بازارها مورد انتقاد قرار گرفت. در میان گزارش‌های جالب تکنولوژی که در صفحات مختلف هفته منتشر شده است، در گزارشی از شرکت گوگل آمده است که اکنون برای بخش آموزش گزینه لنز برای گرفتن معاملات ریاضی و همچنین آموزش مهارت‌های ریاضی برای شاگردان اضافه کردند. به دلیل از اینکه اپلیکیشن گوگل در مکاتب که به شکل غیر حضوری و مجازی تدریس میشن بیشتر استفاده میشه، به همین دلیل گزینه لنز میتونه به شاگردان در آموختن ریاضی کمک کنه. کنسول جدید ایکس باکس نسخه ایکسش قرار بود که بزودی به بازار عرضه گردد. یک کنسول که با آخذه قوی تر و کارت گرافیک بهتر دیزاین شده قرار بود امسال عرضه شود. اما اکنون شرکت مایکروسافت اعلام کرده که یک کنسول الی سال 2021 به بازار عرضه نمیشه. شرکت تولید لپتاپ های دل نوع لپتاپ جدید در رقابت با لپتاپ های گوگل کروم و نام دل کروم بوک ساخته که با کیفیت بالای تصویر، تچ و سیستم عامل بهتر دیزاین شده است. دل کروم بوک قاطی بوده و بر استفاده به شکل لپتاپ و تبلت قابل استفاده می باشد. شرکت تلفن های زیومی جدیدترین تلفن هوشمند خود را به شکل ترانسپرن یا شیشه شفاف و چندین کامرا و سیستم اینترنت 5G دیزاین کرده. قرار است تلفن های اندروید با قیمت های نازل در ماه های آینده و بازار عرضه شود. گوگل بر افراد کارت شناسایی یا معلومات عمده نظر به آنچه که در جیمیل ثبت شده ساخته است. افراد میتونن مانند شبکه افراد مسلکی لینکدین برای دریافت معلومات مشخص افراد و سابقه کاری و غیره به این گزینه به نام پیپل کارت در گوگل رجوع کنند. و در یفته یکی از چینل های یوتیوب ها که به نام تک پلانت به شما انتخاب کردیم که در چینل انواع تولیدات جدید تکنولوژی را به خصوص تولیدات طیاره، درون و غیره معرفی شده که در یکی از ویدیوها انواع طیاره های جدید خودکار و اتومات و جالب هم معرفی کرده. این چینل پیدا کنید و این ویدیوهای جالب هم میتونید خودتان دنبال کنید. اسم چینل است تک پلانت. این بود مرور کوتاه با برخی از گزارش‌های تکنولوژی که در صفحات مختلف منتشر شده بود که با توجه رساندم. ادامه برنامه را با گزارش‌های متنوع بیشتر تکنولوژی با همکارم دوجان صدیقی دنبال کنید. د سنگاپور پولیس په دغه واد کې د کووید 19 ویروس د خپرېدو د مخنیوي او د خوندي ټولنیز واټن د ساتنې د څار لپاره دوه اتومات ډرونونه ازمایي. دغه ډرونونه د اسرایلي شرکت روباتیکس لخوا جوړ شوي دي. په دې اړه دا رپورټ وګورئ.
دغه کوچنی ډرونونه 10 کیلوګرام وزن لري او داسې پروګرام شوی چې په یو ځای کې د ډیرو خلکو راټولیدنی وڅاري او پولیسو ته په ژوندۍ باندې تصویرونه واستوي. دغه اوتومات ډرونونه چې له کنټرولونکي پرته په خپله فعالیت کوي د سنگاپور د ښار په لویدیځ کې د درنیمو میاشتو لپاره تر ازموینې لاندې وو. جوړونکی شرکت یې ایروباتکس وایي دغه اوتومات ډرونونه چې له کنټرولونکي پرته په خپله فعالیت کوي د سنگاپور د ښار په لویدیځ کې د درنیمو میاشتو لپاره تر ازموینې لاندې وو. جوړونکی شرکت ایروباتکس وایي دا لومړی ځل دی چې په یوه لوی ښار کې دې ډول اوتومات ډرونونو ته د فعالیت اجازه ورکول کیږي. دا لومړی ډرون دی چې په مکمله توګه اتومات دی. دا په دې معنا چې له کنټرولونکي پرته الوتنه کولی شي. دغه ډرون د نقشې اخیستنې، نظارت، امنیت او نورو مقاصدو لپاره کارول کیدای شي. د ایروباتکس شرکت رئیس ران کراوس وایي هغه او ټیم یې د نړۍ په سطحه د لومړني اوتومات ډرون په جوړولو باندې شپږ کاله کار وکړ. نوموړی د دغه ډرون د اهمیت په هکله وایي: داسې یو وسیله چې د اړتیا په وخت کې ستاسو د غوښتنې سره سم په څو ثانیو کې چمتو کیږي ډیره ګټوره ده. دغه ډرون د شیانو درې بودي تصویر اخلي. په همدې خاطر زه فکر کوم نه یوازې په بیړنیو حالاتو کې بلکې په عادي حالت کې هم د بیلابیلو کارونو په کولو کې له امنیتي ځواکونو سره مرسته کولی شي. ښاغلی کراوس وایي د دوی ډرون هغه ځایونه پلټلی شي چې پلیو او سورو پولیسو ته یې لیدل ګران وي او په بیړنیو او عادي حالاتو کې د ژوند له ژغورلو سره مرسته کولی شي. دغه سیستم د ژوند له ژغورلو سره مرسته کولی شي. تر ټولو ساده مثال یې دا دی چې که چیرته په یو ښار کې اور ولګیږي، ډرون د اطفایې له موټر څخه د اور لګیدنې ځای ته ژر رسیږي. په دې توګه کولی شي د اور د سیمې ویډیو مخکې له دې نه چې موټر د اور ځای ته ورسیږي راواستوي. په همدې ډول یې نورو بیړنیو حالاتو ته هم قیاس کولی شو. ښاغلی کراوس وایي د ایروباتکس شرکت د نړۍ د نورو ښارونو له چارواکو سره د دوی له ډرونونو څخه د ګټه اخیستو لپاره په خبرو بوخت دی. په مصر کې د کرونا ویروس د مخنیوي لپاره قیودات د کمیدو په حال کې دي. په دغه هیواد کې یو رستورانت له زیرک روبات څخه د خدمې په توګه کار اخیستل پیل کړي تر څو د ویروس د خپرېدو مخه ونیول شي او نوي مشتریان جلب کړي. نورحال په ریپورټ کې. د موزو په نامه یو روبات چې په هسپانوي ژبه کې د خدمې په معنا دی داسې پروګرام شوی چې د مشتریانو فرمایشونه واخلي او ډوډۍ د میز سر ته وروړي. د موزو روبات د رستوران له انساني خدمو سره یو ځای کار کوي. انساني خدمې یوازې د مشتریانو فرمایشونه تاییدوي او له هغه وروسته د روبات په خاصو پتنوسونو کې ډوډۍ ږدي چې د میز سر ته یوسي. دغه روبات چې د قاهرې د کیمبو ان کافې په رستوران کې کار کوي د مصر په کچه یوازنی روبات دی چې د رستوران د خدمې په توګه ورڅخه کار اخیستل کیږي. لما بدات مشكله الكورونا في مصر تبقى موجوده بدا الكالتشر المصريه تبدا تفكر کله چې په مصر کې د کورونا ویروس ستونزه رامنځته شوه مصریانو د ټولنیز واټن د ساتلو په هکله فکر کول پیل کړل. موږ د کیمبو په رستورانت کې د روبات خدمې په کار ګمارلو سره د مصر د مارکیټ لپاره د مناسبې حل لارې د پیدا کولو په هکله فکر کول پیل کړل او هماغه و چې موزو روبات مو مصر ته راوړ. د رستوران یوه مشتری دانا محمد وایي خلک د کرونا ویروس په دې موسم کې ویره لري چې له خوړو سره به نور خلک تماس پیدا کړي. په همدې خاطر رستورانونه ته ډیر نه راځي خو هغه زیاتوي ښایي دغه روبوټ د دوی اندېښنه کمه کړي. البته هغو حالاتو ته په کتو سره چې موږ اوس ورسره په دې مملکت کې مخامخ یو روبوټ یوه ډیره ښه نظریه ده. خلک ویریږي، ډیر خلک له خپلو کورونو نه بهر نه وځي، رستورانونو ته هم ډیر لږ خلک راځي. په همدې خاطر ښه خبره ده چې په رستوران کې د انسان پر ځای یو روبات تاسو ته خواړه راوړي. د کیمبو د رستوران مالک محمد کریم وایي د کرونا ویروس له پیل سره دوی د روبات جوړونې له یو شرکت سره په خپل رستوران کې د یو روبات د کارولو په خاطر اړیکه ونیوله. دخلت علينا فكره الكورونا وكنا بنتكلم مع شركه هنا في مصر. کله مو چې د روبات جوړولو له شرکت سره اړیکه ونیوله چې له یو روبات څخه د ټولنیز واټن د ساتلو لپاره ګټه واخلو، له هغوی څخه مو وغوښتل چې روبات ته نوره وده هم ورکړي. په همدې خاطر اوس د تچ مود یا د لمس د تڼۍ پر ځای سنسرونه لري. په مصر کې د کرونا ویروس له امله وضع شوي محدودیتونه په تدریج سره لرې کیږي. حکومتي چارواکو په دې شرط رستورانونو ته د خلاصېدو اجازه ورکړې چې له نیمې شپې مخکې بند شي او خپل ظرفیت 50% ته راټیټ کړي.
د کورونا ویروس د بحران له پیل راهیسې ډېرو هیوادونو خپل سرحدونه تړلي دي او د سیاحت صنعت په ټوله نړۍ کې زیان لیدلی. خو په روانډا کې د ټکنالوژۍ متشبثین د آنلاین او مجازي واقعیت د سفرونو په جوړولو سره غواړي دغه هیواد ته بیرته د سیلانیانو پام راجلب کړي. په دې اړه دا رپورټ وګورئ. پاتریک کارنګوا د کمرې په برخه کې یو څه تخصص لري. هغه غواړي چې اخیستل شوي عکسونه د نړۍ په هره برخه کې ولیدل شي. کارنګوا د کیګالی 360 په نامه یو شرکت لري چې د رواندا په زړه پورې ځایونو ته سیلانیان په مجازي سیاحتونو بیایي. هغه دغه پروژه په 2013 کال کې په یوې کمرې او دوه لینزونو چې په 1400 امریکایي ډالر وپیرودل شوه پیل کړه. زما سفر کول خوښیږي او کله چې ما د ګوګل مپس په نقشې باندې دنیا راوسپړله ما ته معلومه شوه چې رواندا د یو هیواد په توګه او په ټوله کې افریقا په ګوګل مپس او نورو ډیجیټلي نقشو کې په سمه توګه نه دی معرفي شوی. په همدې خاطر دغه نظریه راته پیدا شوه. ما درک کړه چې په دې ټکنالوژۍ سره موږ خپله دغه کار کولی شو. د هغه کار اوس د پخوا په پرتله نور هم مهم شوی دی. د کورونا وایروس د نړۍ په کچه سیاحت زیانمن کړی او ډیرو هیوادونو خپلې پولې تړلې دي. خو د ښاغلي کارنګوا په مجازي سیاحتي سفرونو اوس هم خلک کولی شي چې د کیګالی د ښار په کوڅو کې قدم ووهي. له بده مرغه د کورونا ویروس ناروغۍ په ټوله نړۍ کې د سیاحت په صنعت ناوړه اغیزه کړې ده. خو زما لپاره د مجازي سفر د محتویاتو د تولیدونکي په توګه په یو فرصت بدله شوې ده. خلک زما لخوا د تولید شویو محتویاتو څخه په ګټه اخیستو سفر کوي او دا درک ورته پیدا کیږي چې مجازي سفرونه هم د سیاحت د صنعت مهمه برخه جوړوي. د رواندا د انکشافي بورد معلوماتو له مخې تیر کال دغه هیواد د سیاحت له صنعت څخه 490 میلیونه ډالر ګټه وکړه. خو سږ کال یې د کورونا وایروس له امله 45 میلیونه ډالره له لاسه ورکړي دي. د اقتصادي چارو کارپو تیدي کبریو کاوی ډیجیټلي سیاحت کولی شي چې سیلانیانو ته د هغو فعالیتونو په هکله خبر ورکړي چې دوی یې ښایي په فزیکي سیاحت تجربه کړي. So the virtual tourism would create need for the people. د سیلانیانو لپاره ډیر فعالیتونه شته چې دوی د خپل سفر په وخت کې ترسره کولی شي. په دغو فعالیتونو باندې د پوهیدو غوره لار د مجازي سفر ترسره کول دي. په دې توګه سیاحین هغه اسانتیاوې او ځایونه مخکې له مخکې لیدلی شي چې دوی ښایي د سفر په وخت کې وویني. په همدې خاطر مجازي سفرونه د حقیقي سفرونو لپاره د بازار موندنې د وسیلې په توګه کارېدلی شي. د توزند هیلس افریقا په نامه سیاحتي شرکت د کورونا وایروس د مقرراتو له امله ډیر زیان لیدلی دی. دغه شرکت 15 کارکوونکي لري چې په عادي حالت کې د نړۍ له بیلابیلو برخو څخه رواندا ته د راغلو زرګونو سیلانیانو ته خدمات وړاندې کوي. خو دغه شرکت اوس مهال له نامعلوم راتلونکي سره مخ دی او ښایي نور تاوان هم وکړي. د کال په دې موسم کې زموږ د کاروبار د جوش او خروش وخت وي، خو تر اوسه پورې یو سیلانی هم نه دی راغلی. په دې توګه ویلی شم چې د سیلانیانو د چارو تنظیمونکي، هوټل لرونکي، د رستورانونو مالکان، لارښوونکي چلوونکي او په ملي پارکونو کې لارښوونکي ټول متاثره شوي دي. ښاغلی کارنګوا د رواندا له انکشافي بورد سره په خبرو بوخت دی چې خپلې پروژې ته پراختیا ورکړي. هغه اټکل کوي چې د ډیجیټلي سیاحت تر پوښښ لاندې د رواندا د ټولو برخو د راوستلو لپاره 200,000 امریکایي ډالرو ته اړتیا لري. خو دی مني چې مجازي سفر د حقیقي سفر ځای نه شي نیولی. دا به هیڅکله د دودي سیاحت ځای ونه نیسي، ځکه هیڅ شی د دې ځای نه شي نیولی چې خلک په خپله ځایونو ته ولاړ شي او هر څه په خپلو سترګو وویني. په دې توګه ویلی شو چې مجازي سیاحت د اضافي معلوماتو په توګه کار کولی شي او خلک هڅوي چې په فزیکي توګه هلته سفر وکړي او هر څه له نږدې تجربه کړي. د مجازي واقعیت په ټکنالوژۍ د سیاحتي سفرونو د خبر خپرېدل به خلک تشویق کړي چې رواندا ته سفر وکړي او دا کار به د دغه هیواد خلکو ته د ډیرو کارونو د پیدا کولو زمینه مساعده کړي. دا و د دې اونۍ کاروان. هیله ده د خپرونې ټول مطلبونه مو خوښ شوي وي. د یادونې وړ ده چې د کاروان د خپرونو د لیدلو او د اونۍ په لړ کې د ټکنالوژۍ له نړۍ څخه د په زړه پورو راپورونو د کتلو لپاره د کاروان او د امریکا غږ د پښتو او دری فیسبوک پاڼو لیدل مه هیروئ. هیله ده تل له موږ سره اوسئ. تر بیا، الله حافظ.